السلام علیکم گران کتن کو زما ساسو قربا لیور مشرق سپورٹس پروگرام کے تاستہ ہر کلے بالکل نیخ پنے گا تاسو گورے مشرق سپورٹس گران کتن کو مشرق سپورٹس مگر ٹائم ٹو ٹائم چے دے ساسو دا پارا آغا خلق را غواړو چاچې د خیبر پختونخوا د پاره د پاکستان د پاره سنا سکړوي او دغه لړۍ چې دا نو موږ کوشش کوو چې د لمنګ نور هم چې د موږ د نور ثبوت چې د هغه طرف ته هم بوزو ځکه چې خیبر پختونخوا چې د نن سبا چې داسې سیټي ډیکلیئر شوی دا د سپورټس د پاره اعتباد سپورټس کمپلیکس کې چې نو چې د پی ایس ایل د پاره چې تیاریاں شروع دي ارباب نیاز سټیډیم کې چې هم دی د پی ایس ایل د پاره تیاریاں شروع دي پاغه کې کرکټ اکیډمی دا پاغه کې چې دینو هاسټل دی او بیا چې دی پریګی للما کې چې دینو اغا پاغه کې هم چې دی د سپورټس مختلف چې دی گراوندز د پاره چې دی پاغه باندې کار رواني رواني دوه دی بل خبر پښتونخوا کې په 403 هغه چې دی سپورټس فیسیلیټیز باندې کار روان دي مختلف فیسیلیټیز چې دی هغه لګیا دي چې دی هغه باندې کار روان دي هغه ډیر زر تر زر چې دی مکمل شي خیبر پختونخوا چې دی نو د سپورټس سیټي چې دی ډیکلیئر شوی دا 2021 چې دی نو دا په پاکستان کې چې دی یو بوست اپ ملاوی کی سپورٹس میں نانو تھا پرون چیدی دا انڈر 16 دا معشومانو دا پارا پا سیما اس کے فنکشن شو نو مگا کوشش دا گا کو چیدی دا خیبر پختونخوا دا ہر گیم کے کم خلق چیدی چاچی ہم سن آس گٹلی دی نو اغا مگا ساسو دا پارا را اغوارو نر مگا دا سیکلنگ پاک لباندے یو وسی یو وڑا شانتے خبر رات را یادی کی چیو کلی تا سیکل پڑھوں بیزل تلیو نو اغا ابے چیو نو اغی معشومان کور تا رادن نکا چی رازے دا سی یو بلا را گڑا شوی دے چی سڑی دیر لطی والے خو پر خو دے ہیں نا نو رانو کتن کو چیدی مگا خیبر پختون خواہ کے چیدی نو دا سیکلنگ دا پارا چیدی ویلو ڈرم چیدی اغا ہم جوڑی اور خیبر پختونخوا حکومت چې دی په سپورټس باندې بالکل چې دی سترګو نه چې دی دوربین یې په لګولې دی او چې کم سپورټس مینان کم گیم هم کوي نو د هغې فیسیلیټیز چې دی هغه ورکوي موږ سره زمونږ یو کشره خور ماشومه حلیمه سلطان کم چې یوازې سایکلنګ نه بلکې یو بهترینه ټرینر ده د خاص کر په فیمیل کې د سپورټس لپاره ټرینرس چې دی هغه ډیر کم دی اور حلیمه چې دنو ښه تکړه بادره ارا سرنا سلیمه په خیر اله څنګه ٹک ٹاک بل ناصر جی زمگا انٹرنیشنل پلیئر دے محسن خان چاچے لاہور کراچے اور جاپان انڈیا دبئی سری لنکا اور رات وچ انڈیا تا دو پیرے تلے ون انڈیا تا دو پیرے تلے دے اگر اثر ناس تے محسن خان بخیر علی خیر جی اسلام علیکم تاسو خیر ٹک ٹاک حلیمہ چیمپئن جونیئر ام پاتی شوی اور بیا چے دے ٹرینر میں نو دوڑا سنگ مینج کے اصل کې سائیکلینګ چې کوم دی نو دا یو شوق دی او بیا چې کوم ٹریننګ دی هغه یو شوق دی دوه یو فیلډ دی لایک فټنس دی سپورټس دی نو زکه بس هغه خپل مینج شي زکه چې ټول یو فیلډ دی نو بیا هغه کې چې تاسو کوم ځی کوم یو نیو سیټ اپ یا یو نیو سیټ اپ شروع کوي نو هغه بیا ایزیلی انسان کولی شي ګوزب دا وایي مې چې اکثر خلکو نه دغه سوال کوم چې لکه سایکلینګ ته ولې رالې فوټبال ته ولې ترې کرکټ ته ولې سوا پی مې چې دی سکواش او لانګ ټینس ډېر کوي نو دې طرف ته ولې رال اصل کې سر سایکلینګ یو داسې گیم دی چې هغه کې تاسو لکه چکر نه چکر هم دی وګره او یو خو دا دی چې چکر نه چکر دی انسان پکې خوشاله بل پکې ټوله باډي انوالو وي دا نه علاوه مطلب دا یو داسې گیم چې تاسو پکې انډیویډوالي ځان خولې شي یا انڈیویژول پرفارمنس ورکول شي اور اغه تاسو پکې خپل نوم هم جوړول شي اور یو ښه طریقې سره خپل پاکستان هم ریپرزنٹ کول شي سایکلینګ د بار موږ اکثر وایي چې را کوئی کرکټر دی نو اغه دی سویمنګ کوي جیم ته دی زی لانګ رننګ دی کوي کنا شارټ رننګ دی کوي سټریچنګ دی کوي سایکلینګ د بار کم ایکسرسایز ډیر ضروری دی سائیکلنگ دپارا یو مونگ انڈورنس ډیر زیات کو بل مونگ چې کم دینو فلیکسیبিলিটি هم ور سره انگیج ساتو دا اینه علاوه مونگ سره سیشن یا سی چاغه مونگ جیم کې کو آی کې مونگ د سائیکلنگ چې کم مسل زمونږ یو سکی کې کور مسلز شو دا ټول مونگ سترونګ کو ور سره زګه چې زمونږ کله کور مسل سترونګ نو ال زمونږ یو سائیکلیست چې کم دی هغه خپل پرفارمنس خبر کولی شي نو آی د پاره مونگ خپل ټول مسلز چې دی ټارګټ کو هغه سترونګ کو جیم کې دا اینه علاوه مونگ ډیلی ټریننګ کو نو مونږ سه سیشنز رولر باندې کو بیا سه سیشنز مونږ پر روډ باندې هم کو او رننګ هو ته سونه پکای شارټ رننګ یا لانګ رننګ
رننګ لایک تاسو دا سکولې شي چې ان کیس پهل هوټل نه پهل یو سایکلیست پکا چاغه زیات فوکس هم په سایکلینګ باندې کوي چې لکه سونه هغه از ا سایکلینګ از ا سایکلیست هغه سایکلینګ کوي ٹریننګ کې نو هغه ډیر خیزه کې زموږ یو سایکلینګ چې کوم دی نو هغه موږ چې ٹریننګ هم کوو نو 100 کیلومتر نه ابو موږ کوو نو هغه د لپاره موږ لکه چې ډیلی کوم اسې پارت ټایم رننګ هم کوو یو ګنټم موږ کوو نو زموږ د لپاره انفي ا د بل کو څوک ماشومان یا ماشومان راتل غواړي نو اغیته به حلیمه غیور س سجس کوي بالکل اغیر اتلیش زون خپل اکیډمی دا کم زیدا سټیډیم کې کوم سپورت کمپلیکس کې آی کې زون خپل سایکلینګ اکیډمی دا پراپر کوچز دی کوالیفایډ ٹرینرز دی نو اغیر چې راشي نو ان شاء الله پراپر هر څه وته ملاویږي فیسیلیټیز ټول ته موجود دي رولر سیشن شي یا سایکل شي اغیر پر هر څه پراپر به موجود دي او تاسو ایونت زیات تر کم ځای کې کیږي کنه موږ اکثر یورس پر روډ روان نو ویرا سایکل لیست دی غراغلی دي تو دا روډونه ولې بند وي و زمونږ روډونه سرکار دې ځکه زمونږ زیات تر ایونت چې کم دي نو هغه پاکستان کې چې کم دي نو لاهور سایت ته ډیر زیات کیږي بیا دویم نمبر باندې اسلام آباد او کراچی سایت ته کیږي په خبر کې هم اوس شروع شوی دی لایک لاس 2 3 ایئرز نه په خبر کې ډیر پرو دغه شوی دی په خبر کې کم دی کی په خبر کې نادرن بای پاس باندې خو نادرن بای پاس باندې بل اکثر موږ ویډیوز ګورو تاسو اصغر علی شاه صاحب چې دی پرزیدنت ته د پاکستان او دلته کې هم دی نو هغه اکثر په فیسبوک باندې او ایورډز چې دی هغه شیر کوي رانه سار صاحب دی هغه هغه شیر کوي نو آیا خو ډیر خپل خپل ځای نه یو ته چې دا خو په لاور او په ګران او ګرو نه یو زمو مینز فیمل چې کوم مطلب ایونټس کې هغه زیاتر زمو کراچي لاهور او دې سایت کې بیا د مینز چې کوم دی نو هغه بیا دی ولا ګلیات ور کی ټور دی ګلیات شي یا کاغانا ټور دی ګلیات ما وی چې هغه ذکر نه کوي ګره لکه تو سوچ لکه لکه زمو د مینز چې کوم دی نو هغه ډیر لانګ رائډ ای بیا ډیر کوي زمو فیمل څه سپیسیفیک یو روډ ور کوي نو زمو لایک سنگ امیلز نو ای بیا وګ دګ سټیجز کې دای وی نو هغه ټور دی ګلیات شي نارن کاغان شي مری ریس شي بیا دی تداسي غړ غړ د وینیو ورک تاسو خوش قسمته چې تاسو له نثار صاحب شو بشکا بیا چې دی اصغر علی شاه صاحب شو نو تاسو خوش قسمته چې دونه خه مشران درکړي کو اغه خوش قسمته تاسو ته دونه خه کشرانی ورکړي نه خوش قسمته خو مونږ یو ځکه چې اغه د کسان دی مونږ کې هر قسم کې نسل وو چې دی نه لایک اغه دا سي چې مونږ ډیر زیات پروموټ کړي اور اسپیشلی کے پی چې دی کے پی کے سائیکلنگ ایسوسیشن چې کوم دی زمون کے پی کافی پروموټ کوي زمون کے پی میل میلز فیمل دوانا چې کوم پلیئرز دی اړي زیات پروموټ کوي پاکستان لیول باندې کوریا ته زخ پل ځانی زم کوریا دا استولم ما باندې ټریننګ وکړه کوریا نه صرف کوریا دا کونړ ته ته کوریا ته تلم بیا سیکنډ لیول باندې سره الله روکه شو خو نه چا دا خو نه کړی دا زمونږ سیستم زمونږ نه سره نه وصل تینو بچ راغلی خو بچ راغلی نو چې کله کوریا ته لاړ نو د کوریا ماشومان یا ماشومان دیږي کې نو تاسو چینج کار شو لکه کوریا کې او دې ټایم کې کم ټایم زه تلم زه 2018 کې تلم نو هغه ټایم موږ ته د ټریننګ چې کم فیسیلیټیز زل ته موجود نو پاکستان کې نو خو نو آی نه بس چې کم دی نو پاکستان اوس دې لیول ته راغو چې دې سر اوس خپل لیول 1 لیول 2 کوالیفایډ کوچز دي چې کم د کوریا نه د انډیا نه د ورلد لیول نه ټرین شوی دي نو دا ټول پاکستان سایکلینګ فیډریشن چې کوم دی اوس په دې باندې زیات کار کوي لکه پہلا موږ ته ټریننګ کې وړیا مسله و چې موږ ته یو کوالیفایډ کوچ نو او اوس دا څه دی چې زموږ فیډریشن چې کوم دی موږ لا ډیر کافی کوالیفایډ کوچز راکړه هر کال کې دوه کوچز د بهر نه کوالیفایډ شیدل تیرا چې موږ ته ټریننګ راکړي نو کافی زیات اوس په دې شیز باندې کار وشو دلته خیبر پختونخوا ما اوریدل چې ای ګورنمنت چې د نو ساوځ د پاره سویل او ډرم جوړ کم ځای جوړیږي بالکل دا چې کوم دی نادرن بای پاس سره نږدې جوړیږي ها او جی نو دا څنګه ای زم چې ګراوند کو تلګو ته لګ ایکسپلین کی کنه چې لکه دا موږ خو اکثر ګورو چې دا سي تاوی کی دا به مغه شانتي دا چې کوم دی نو ولودروم دی کی ټول وټ کار شوی دی دا به وټ کاری او دا به اولمپیک لیول دی مطلب به هر چې کوم ټیمونه دی هغه هم دلته راځي دلته به کمپټیشن کوي یو ولودروم زموږ ټول پاکستان لکه انټرنیشنل موږ ارګنایز کولی شو ایونټس بالکل لکه پهل زموږ چې کوم ولودروم او پاکستان کې یو ولودروم هغه لاهور کې قذافی سټیډیم کې اور اوس په دویم ولودروم چې موږ سره خدای وب کې پی کې دا لکه دا یو غټ خوشخبری ده چې اغه ته بل اولمپک لیول ملاويږي د کې به بهر لوی احساس دی لوی احساس دی بالکل دا یو انټرنیشنل لیول باندې جوړیږي انټرنیشنل سطح باندې دا جوړیږي نو د کې به بهرنی ایونټ موږ ارګنایز کولی شو پاکستان سایکلینګ فیډریشن د کې ډیر مطلب کار وستي شي بل دا دي چې زیات زمونږ اکثر خلک وایي چې یاره موږ سره دا فیسیلیټیز نشته دا فیسیلیټیز اوس موجوده ټایم کې خو فیسیلیټیز ډېری کې نو حلیمه غیور دې ته په کم نظر ګوري
زمون خو الحمدلله د دې چې پاکستان خیبر پختونخوا سپورتس بورډ سره د پاکستان سایکلینګ فیډریشن او کی پی کی سایکلینګ اسوسییشن درې ونه لایک زمون چې کم خپل ګیم دی هغه ته ډېر فیسیلیټیز ورکړي اکوئپمنټس ټول سایکلز موجود دي اکوئپمنټس مونږ ترا کې ډیورینګ ټریننګ زمون چې کم ټیوبس پکاریا سم یو نو مطلب نثار سر دی زر علی شاه سر دی مونږ الکانو جنکو ته ټیوبس امرا کې سس زمون ضرورت یا مونږ ته ضرورت برابرې نو دې له حس سره مطلب وای کافی سپورټ کوي مونږ بالکل کہ تم کو تازہ کر رہے ہیں مشرق اسپورٹس اور منگسر علیمہ غیور اور محسن خان را ذرا ناس محسن خان انٹرنیئر دے دا بلا ملکن دورے اکڑی دی اور کوشش کو چې داغه نه هم دک تپوسونه کو چې آیا سیکلنگ طرف تو اور ولرالے محسن زوی مچ یہ دکم ز سبق سو ایم کیو اور دی گیم تا سنگ رالے بالکل جی دا زدر است دے گلاباد کی پاتے کیگا مستو نشاد زید سائیکلنگ جی دا اگدم گاونڈے ہاں جی دا سائیکلنگ جی ما دا بچپن نہ شوق دے ہاں جو دا جو دا بھائی پ چین آیا سوراب سائیکل کو جی جی پہلا ما لگا چھ مور بات ہوئی چھ سبزی روڑ دل نزدی دکان نہ ولر تے جب بلدر لاڑا بس ٹریننگ بم کولو او جی چین سائیکل بارے بم بس پل کے مقابلے ہونے کولی ہاں بے نثار سے سر ملاو شما ہاں او جی دا ما دا چھو خود نثار سے سر ملاو شما نو اگے بے زو زیاد سپورٹ کم الحمدللہ دنج کم اللہ پاک مقام ما را کرے دا اگے پوج را کرے دو پلا دوا دی جی او ازلی شاہ سے پوجے بالکل جی مول درا لے شو ولی چی ازلی شاہ سے بغیر دا کار نہ کی دو پاکستان کے مخ کم یو فیڈریشن ہو واغه دوم ترجیح سے کہ شخصیت کی داسې خوګواله دی کنه چې هغه سړی په تر او د ماما غمینه ماتي جی بالکل بالکل زوم مشران دی جی بالکل ها نو سبق سویم کې وي سبق سبق ته نه دی جی سبق مې دی شپګم پورې شپګم پورې جی ګرال کو دونکو شپګم پورې سبق ویل او د پاکستان انټرنیشنل پلیئر یی کینن چې څوک مهنت کوي نو هغه کې څوک هم ایس سیزم چې دی هرډلز نشي جوړو دی خو بیا چې کله د ملکونو دورې دی وکړي خا رومبی را دا وای چې رومبی ایونټس کم ځکه دی سوا غستا رومبی ایونټس ما پلاور کې واغستا غټم ز جونیئر ما او سینیئر کې ما مقابله کړی و آی کی جی روډ ریس 100 کیلومتر خا او جی آی کی ز بالکل جونیئر ما ما ته پتنه و چې دا سایکلینګ بد داس یو گیم وی آی کی زو شپږم نمبر راغما خا به جی از ریشا سے بالکل سپورټ کم از جی به کم کم د پر زما سلیکشن شو قزاقستان د پر جی خا زما سلیکشن شو خو هغه زما پاسپورت د وجه هغه زبې پاد شم به الحمدلله هغه نه پس ډیر ملکونو ته لاړم جی کولومبي ملک کم ملک ته لاړې رومي جی جاپان ته لاړم جاپان کې او پتا ته لګیدا چې یار دا خلکو چې جده جبم بدل دا لګ ایڈوانس دی یارې دې کو نه ډاډه وي نه جی نه دې یارې څه خبره جی ډاډه بالکل جاپان کې جی دا ټول خلک یو شان دي و صرف دا ټول یو رجل اجتا یو شان نه لی پتا دې وکړل ښا ښا ټول یو شان دي شکلونو جی بدل لندن لندن هلكو لندن ول او جی دا نو بس اغه ز فیسیلیټیز دي ز فیسیلیټیز ډیفرنس جی بالکل فرق دی جی اغه جو سپورټ لا بالکل یو ترجیح ورکړي جی پاکستان کې مولا ازلی شاه سے بالکل اهم ټیم راکې مولا خو هغه سہولت مو سره نشي سم چې اغه سره دی خپل مو سره ډیره کوي جی او مخکې دي تاسو خاص فند نه ملاوي کیږي زیات مو سره کوي جی بیا چې انډیا ته لاړې هم چې لګه سټوري وکړه کیسه پر لپاسا نه ختمو کنه موږ چې ورته انډیا ته لاړې او نو انډیا کې مزه وا انډیا کې جی بالکل ډېر زبردست مزه وا ایس انډیا ول سمو خټټ فایټ کړي دی بالکل کالم خټټ کړي دغه سره جی ها باقی انډیا ول هم زمو پسند خلک دی جی پاکستان او انډیا دوه مختلف نه دی بالکل یو شنو پسند خلک دی او مقابله موږ کله به جی آی کی موږ سیب گیم کې تلو سلور میډل موږ ټیم واسره جی ها ګډ ها جی بل سیکل چې خلک کینو داسې داسې د دې سپکې سره از د سټ ټیکنیکس یا څه دا جی موږ اواز سره مقابله موږ یې غنا اواز سره ها جی موږ سم سپیډ کې زونو زمو فایده یا موږ فینیش مخ کې کو موږ جوان سم ځان بچو او موږ زمو فایده لري جی ها اوانه بزان بچ کې جی جی سر بل چې د زم چې د لکشن ته ډیټیل کې لاړ چې د دې گیم کې لکه سم 400 میټر یا 800 میټر یا سم مختلف سر رینجز جی بالکل دې کې مختلف ایونټونه وی زما جی 40 کیلومتر انډیویجوال ٹائم ٹریل ایونټ دی جی زما جی 40 کیلومتر انډیویجوال ٹائم ٹریل جی 40 کیلومتر کو دی دین روان چې چت مردان ته برسو بالکل خا نو ګران کار نه دی نه جی نه بالکل ګران نه دی مو ٹریننګ دی لپاره کو غو او تاسو ٹریننګ چې دینو مطلب کم ځای پوره دی مون جی دیز روان شو ملکن تم زو مختلف ٹریننگ کو کاکا صاحب دجی بادر بابا تا یا نادر بائی پاس میں ٹریننگ کو مون دورے 120 کلومیٹر یا 150 کلومیٹر لازمی کو ہاں
لودیدہ پر خوراک کے خیال ساتھ کو نہ بس جسم کھوڑل نہ جن خوراک دل پر ضروری دے جی دل پر اسپیشل فروٹ بھی کم گدا وے جی لگا سائیکلنگ کو سائیکل چلو لی گنا زکہ وے متا نہ تپوس کو چلا کہ خوراک کے سس خیال ساتھ کم کم چیز نہ کرے خوراک دل پر زیادہ ضروری دی ولی جی دا سائیکلنگ دا طاقت گیم دے دیکھ زیادہ طاقت سرا عقل استعمال کی خوراک وسرم دا کو جی بس غړو ول شونه ډیر ځان ساتو ول جی به وزن غزياتی کی زموږه او نور دا فروټ شو ډری فروټ شو پروټین شو دا خوراک مو جی پروټین لگا جی پروټین ضروری دی دا پاره جی بالکل ګران کو دل کو تاسو موږ سره حلیمه غیور اور محسن خان را سره ناسی اور موږ کوشش کوو چې زموږه د خیبر پختونخوا کې خواغه خواغه شخصیت شتا او زنه پکې ډېر خواږوي اصغر علي شاه صاحب راځه را پلاين دي کم چې د خیبر پختونخوا کې پخپل وانه او انټرنیشنل پلیئر پاتې شوی دی اوس چې دغه کوششونه کوي کم چې پریزیدنت ته د سائیکلینګ سر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی سر تاسو ښه ټیک ټاک سر علي ما غیور او محسن خان را سره ناشې زو مې لک شانته راته د سائیکلینګ چې دی د خیبر پختونخوا کې کله نه سٹارټ شوی دی لګي را سره سمرایز کین او مننه وای چل دے 1984 کے جی ٹور ڈی پاکستان سائیکل ریس دا کراچی نا روان شو نو چے آغا پیشاور کے فنش ہو کونو دے کے دا کے پی کے یو سائیکلسٹ ہوں خا جی اور دلتا کے پی کے کے اڈو سائیکلسٹ ہوں نا جی سر فٹبالر زو از ما یو لس کالا فٹبال کرو از فٹبال نا خپشے ہوں ما نو چمبر آف کامرس پیشاور کے آگے دا پارا ڈینر شو ہو دے سونا چکر من آگلی خای کی تدلانو نو ماتا تا سلیم بٹ سے ملاو شو ماتوی یارا تو سپورٹس مین نختار نو سائیکلنگ کرا شو نو مالیا سائیکلنگ چتو وین نو کو سٹیمنا ہو گا ارسو وا لیکن بیا ما اور تو سائیکل واغش تو یو ٹرائل وی شو پشاور کے خای تا پشاور حصے کے پہلا ٹرائل وی چ سین میری سکول نا او میٹ می چکم دے ریسٹ ہاؤس دی دے پورے دی ورشک روڈ باندې دا ایونٹ شو خای کی بیا ما فرسٹ پوزیشن واغش تو موږ دو درې لکه نورم شریک شو یو ارشد او د ډایرکټر سپورټس د یونیورسيټي ډایرکټر او د سپورټس هغه را سره راغو سلیک شو لیکن هغه ډراپ شو درې سره مروت صاحب چې هو خدای وبخي دی پس د مردان هغه کې چې کوم هو جی جی پس د یو کالج کې چې جی جی دا مروت چې اسلامي کالج ولا چې وفات شو د دې رو جی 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 نو موږ څلور کسانو ټیم چې لیک راشه ته لړو راشه نه بیا موږ دا ریس سٹارټ کو پېښور کې موږ فینیش نو دلته نه سٹارټ کیږي د کی پی کے سائیکلینګ اسوسیشن د اسوسیشن نو موږ سره د بورډ نه یو کس تلو چې از نو سپرویژن کې یو بس موږ بالکل د مشر کشر را سره حکم نو بس پر مشکل سره غیور هم موږ کو اغه نه پس سلیم بٹ ما پس لګیدل چې دا سائیکلینګ پرو ورتا نو موږ یو اسوسیشن جوړ کو 84 کې او ما ته چې تر سیکټری شه پرزیدنت مالې زه هو سائیکلینګ کوم او ما مت انګو نو 90 پورې ما سائیکلینګ کولو د دې مختلف ټیمونو ما جوړولو الکان ټیمپو نمبر لګیدل او پښاور 288 پښاور د څه کنه نو هغه ټیمپو نو پیسې موږ دوستان یارانو کې به موږ کار کولو چا به چې اوس کې له چاو روټي اور کې چاو کوي ور کې د څه هغه وي ورشي نو اگر ورو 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 روان شو نو پهل ګراند چې کې پچې سائیکلینګ اسوسیشن ته ورکړې سپورت بورډ 2000 روپے الانا خاجي او د هغه د مزولا خان صاحب ډایرکټر وو نو هغه 2000 روپے سانکشن کو نو ماته وی دا ټوکن منی دا دا مطلب دی چې ته موږ سره ريجستره شې خاجی نو اگے نا پاس 98 کے نیشنل گیمز شو یو 84 کے نیشنل گیم کرو مون کوئی تک اس کا بعد ائی کہ مے صاحب اس 98 کے اگا ٹیم ما بو بوتلو دان سرا ایز اے کوچ ایز اے مینیجر ایز اے سیکٹری او بس جسوے او مس کے مام سیکلنگ کول خاجی نو 98 کے کراچی کے نیشنل گیم ختم شو خاجی اگے نا پاس بیا ما اور تے جوس خود نشم کولے سائیکلنگ واز دی برازم دا ارگنائزیشن جو بیا سکتی جو فرام دا کے پی کے سائیکل او بازار رو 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 ترقی کولا دیر گرانا واغا ٹائم پہ چلو جو سائیکل من بازار کو من سر با شل قسم اتاو
خاجی چا ټایر کته جنریټر دی او چا ویل چې تا بریکونه دې سیږي او چا به هندل دې سیږي او چا خاجی ښا موږ په کې دوه ولې چې موږ سره هغه ټیم نه پارتس براتل نه سیز براتل او خلک اسې ګوتې والے نو موږ به ډېر وسکې دو خاجی نو یو ورځ ماته غړي وي چې تاسو یا سیکټر وړي دې باندې او بوجې ځان سره ساتي باغ په واچو خاجی خلک ورته تاوی ګرا تاوی نه ورنه خاجی او خلک لپاره نوې سیز دې ته حواله جی بدا سلسلہ دا آغا دینا روانا دا او آغا رو رو منزل مونگ تیک کے اوز پاکستان چی دے آغا طول منڈا تلا چی دے آغا دن کنٹرول کے دا او پاکستان کی سیکلنگ دیر تر تا جی دا مونگ دا پارا دیر دا لوے ازاز خبر دا چی کم کم تخم تاسو کرلے ونو آغا چی دی اوز آغا اونے تی جوڑو چی میوے ورکی شاہ صاحب کزوئے ما چی دا خیبر پختونخوا موجود دا حکومت چی دے یا ڈی جی سپورٹس چی دے اگی منگا اوری دلی چی نیوز کیمرہ آگے لے چی ویل اور رمز جوڑے گی تو ہم کو آگے پاک لباندے علی ما خو لگ لگ ذکرو کد آگے پاک لبسو آئے دے چلی چی پاکستان کی یو ویل رم دے 333 سیمیٹڈ جی اور دنیا کی 250 میٹر چی دے ووڈن ٹریک چلی گی وڈن ٹریک چلے دا جوڑی کی ہر دیکھ جوڑی کی لیکن چاہے یو سی آئی جہاں ورلڈ فیڈریشن چلے اگر ریکنائز خلق چے جوڑ کی نو دا انٹرنیشنل کنسیڈر کی جی تو کے پیتے حکومت دیر منڈا ہوا دا منگا مو آلا مکہ زمکہ نواز مکہ ملاو شو دیر ہٹا انتا دے چا سدہ روڈ پا دے آگا دو چینج کو اس آگا پروگرام نو ریکی للمت ہے بہتلا اچھے الت چکم سپورٹس کمپلیکس جڑی گی آئی گی سیکلنگ ویلو ٹرم جڑی گی اور وڈن میں جڑی گی اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پاس نو خوشحال ہے شاہ صاحب اچھا مو خود سے گڑو چ سنگا چ او سڑے بے کور بھی او اگلا یو کور ملا اس نو خوشحالی خوب ہو لیکن نو تو دا دن رات لو ولا چکم نسل دے دا اگے دا پارے دا اگے دا پارے شاہ جی شاہ صاحب را سرا لیما یور اور محسن خان ناسی سب ہوئے چونکہ بالکل بریک ٹائم دے سب ہوئے بدی پاکلا دا دس جلدی دا زم دا لاس بچی دی او دو پوش اپ مارکڑے دے پخوا با چے سونا پاکستان کے الکان وو آپ و وابدے نو پنجاب نبو جی سن نبو دودرے الکان وو بڈ نیشنل ٹیم نو جی ما دو نو کوئی جو بجے دا ٹول نیشنل ٹیم نو تم لاڑا اور ڈپارٹمنٹس تم لاڑا او دے ٹائم کے دے وابدت کے شو ایس ایس جی سی کے شو آرمی کے شو دا زنگا لکان دے کے دا صوبے نا نمائندگی کرے دا تو لے خبر تا سکم کہ پہلے کے ہری پوری ہو جینے ہوا مونگ سرا نو آگا مونگ ٹرین تو آگے نا پس آگا آرمی تو والکو آگا 4 سال نیشنل چیمپئن پاتے شوئے گا بلکل چیز تازو پشانتے مشرانی پاکی شاہ صاحب دیر مننا دیر شکم را سرکم استاسو خوگی خوگی خبر یقینن چی مونگا با کوشش کرو چی تاسو دلتا بیا پروگرام لار عمر آغوارو کران کو تون کو داورا سرا سید ازغر علی شاہ سے سوک چی دا سیکلنگ دا پارا چی دی روز و شپا و سنگ چی ہوئی چی پا 1984 کی چی دینو دا شروع شوی اور دا 2098 کی چی دینو دا منگا دونو شو چی منگا اسوسیشن جوڑ کو اور اس نن سب آغی دا فیڈریشن چی دینو پریزیڈنٹ تی یقینا چی دا خیبر پختونخوا دا سپورٹسمنانو دا پارا دیرا دا خوشحالی خبر دا چې داسې مشران چې چا چې سټرګل کړی دی او اوس د هغې پلیران چې دي نو هغې ثمرات هغې ته راځي مونږ ځو دمې له او دمې نه پس راځو خبرې جاری ساتو پروگرام کے بیار کلے گرانو کتن کو راسر علیما غیور اور محسن خان راسر ناسی سیکلسٹ اور سیکل چھ دنو یقینا چھ دا ہر چاہ ہے سیکل و پادارا اگر نظم بخوتا اس تا یادی دا علیما نا تا پوس کم دیتا بیادی دی علیما نظم تا یادی سیکل و پادارا وہ زمان دا غاڑے ہارا ہاں جی یادی در تا جو مو آئے رہا تا لگ جو پورا رہا تا نا صرف دا لائن بس اکثر ابو رہا تا وہی نا بس دا رہا تا سیکل و پادارا و دا شلو کالو یارا ہاں جی وہ دا دیر مدی دار ہے کوشش کو مچ رایا چی رہا تا ماں پا سکول کے ویلے ہو لاغے شاعر سرم زمیلو شوی و مخدے پاک تی او بخی دیر تکڑا شاعر و دیر مزاہیہ او کل کل شعرون و غزل لکلی حلیما ٹرینر تا راشو ریزر ٹرینر تا ماشاءاللہ خیبر پختونخوا کی خلق مطلب منگا نو مورو چونکہ منگا سپورٹ جرنالسٹ ہی نو خبری کو کنا خخ منگا خلق نا خبری چو چا سارا سیاحتی ہو چونی بیا منگتا ہو چونی دا ہو چونی دا ہو چونی تو ایز اے ٹرینر بیا فیمیل آغا ماحول
ساس شوی دی چې کوم تا فیمل راځي فیمل چې دینو هغه روجان دی طرف تراغل دی چې غیر موږ افیکټ شو جی سر اوس خو کافی زیات فیملز چې کوم دینو میجورټی اف فیملز چې کوم دینو ټول خپل فټنس باندې کار کوي تا هغه هر ټایپ فیمل لایک ډیزیز والا می اغیم خپل فټنس باندې ډیر کار کوي راځي خپل ځان ته ټایم ورکوي نو د دې سکول ټیچر زی کا ینګ ایتلیټس زی ایتلیټس خو سم کوي خو لکه چې کوم هاوس وایف ی کاغی جاب والا می ای ټول خپل فټنس باندې ډیر کار کوي او کی پی کی بیا فټنس فیسیلیټیز چې کوم دینو هغه ډیر زیات پېښور کې سپیشلی ډیر زیات پروموټ شو نو هر طرف ته جمونم کلاو دی هر طرف ته ټریک موجود دی فیس سکس لایک حیات آباد هم چوالې نو دی کې ډېر ټریکس موجود دي داسې چاہیے پکې خپل ارلی مورنینګ هم جاګنګ رننګ هر څه کول شي دین علاوه بیا پارت ټایم ای جیم تر راشي نو ډېر ښه یو ماحول جوړ شوی دی اوس تاسو سونو سټوډنټس یو څه پورې تاسو وای چې را مادونو سټوډنټس یا دونه جاب والا دونه هاوس وایف چې دی هغه ما ټرین کړی دی کړی دی لکه ما خدا سچ مرل نه دی خو زه اون جاب یم 2017 تر سٹیل اوس پوره ساکی بھائی ذاکر بھائی اور خان صاحب مونږ لایک یو ٹیم نو زه چې کوم پہلا زوم په فټ زون کې دا غین پس دا غین پہلا ما میټ ټاون کې ټایم تیر کړ بیا پہلا زخ پلا زانی فټ زون کې ټرینر هم التیم مونږه کافی پدی خبرې کو ګران کو دونکو مونږ سره زمنګ یو سینیئر سپورټس مان اسی پختر سے برا سره پلاین دی کم چې مشرق سپورټ ډیر ریګولر ګوري فیډبیک راضی مختلف اسی بھائی په خیر आले السلام علیکم علی بھائی سنگھ علی خیر جی ٹھیک بالکل خیریت ہے اسی بھائی سب وائے مشرق سپورٹ گورے یار جی علی بھائی دا خو ډیر خشتہ پروگرام دی او نن خو تاسو د سیکلینګ دا پروگرام جو کو تاسو دینه تاسو کو علی ما غیور صاحب تا او محسن خان صاحب تا او تاسو ته مونږ مینه ډک سلامونه کو تاسو پورا ټیم تا او تاسو چې کوم د دې شعر تاسو کو چې سیکل او وفادار دا دا شعر دا به دریم کتاب کې وې سیکل او وفادار راځه چې نن دی اوستا يم د لاسو کالو یارا واه لوکمان افسر غم ناس ته تاسو ټول ټیم دا سلامونه وای جی وعلیکم السلام اور اسیب بھائی ڈیرا ڈیرا مننا اسیب بھائی خیبر پختونخوا کے ٹیلنٹ ہنٹ کی گئی سپورٹ ایکٹیویٹیز روا دی پخپل باند ہوم دا والی بال پلیئر پاتے شوئے دی ایکٹیویٹیز پر کم نظر گورے یار جی ڈیر خشتہ پروگرامونه روان دی پرون چې کم زمونږه دا انڈر 16 پروگرام شو دا ورلو دا پارا سکالرشپ وشوی نو دا بالکل دستاین ور دی بدی باندې مونږ صوبائی گورنمنٹ او ڈی جی سپورٹس جناب اسوندیار خټک سے او ایتا او تاسو دا میڈیا ټیم دا چې تاسو دومره دا سپورٹس رامخ کې ګلو چې مطلب دا دی جنن جن مونږ دا ټول خلک د تاسو دی پروگرام په وسادت باندې سپورٹس ډیر یو مخ کې روان دی ان شاء الله چې څنګه درځ کی دا دام جوڑی گی دا سیکلنگ دا پارا دا مونږ د خیبر پختونخوا دا پارم دا یو خوشحالی خبره ده ځکه چې نن زمونږ سوشل میډیا دا چیزونه دا انټرنیټ کمپیوټر گیمونه راغلی غو مونږ ټول ته پکار دي چې گراوندونو دا پارا متوجی شو تاسو ما شیک ټی وی چې کم ده دا چې کم پروګرام روان کړي دي دا د ستاینې وړ دي چې مونږ ټول خلک د پریکټیکل گیمونو دا پارا متوجی کیږو او ان شاء الله او هغه ورځ لري نه دا چې ان شاء الله زمونږ د خیبر پختونخوا نوم به او د پاکستان نوم ان شاء الله پټول دنیا کی په هر گیم کې ان شاء الله روخانه کیږي بالکل ان شاء الله مشرق سپورټ چې دغه کوششونه کوي اسه پختر ډیر ډیر مننه ډیر شکریا ګران کوتونکو تاسو ګورئ مشرق سپورټ حلیمه غیور سرناسته دا او فټنس خبري کیږي حلیمه د فیمل لپاره زیات کم پرابلمز مخې ته راځي اکثر موږ وایي یره نی پرابلم دی بیک پرابلم دی نو تاسو ته فیمل ته اکثر چې کم دی نو یو ورته نی پرابلم وي او بل ورته سلیپ ډیسک کی مطلب L4 L5 ډیمیج شي وي دا څه وجه ده
کپڑے بھی یو یو دا د غیبل خو لیک دی چې د پهل خپل ځان خیال نه ستی سٹارټ نه ای چې کله ویټ پزان منی خبر ابر کې ای کې بیا سم مسله روزی نو اغه نه پس دی بیا چې د فټنس ته متوجی شي نو دی ټول نه پهل غلطی دا چې دی لیک پهل چې کم ټایم دی فټی نو هغه ټایم دی دا سوچ کې چې موږ ته د ایکسرسایز یا د فټنس ضرورت نشته هغه ټایم دی خپل چیټ کوي خپل چې درست درست کې خوراک کوي هر سکے نو هغه ویټ چې پکل بیا یکدم چې کپڑے ویندو نو درون بالټی اوچت کی بس بس همدا سي لایک به رحمی سره یاد کارو کې نو ایس سره بیا د دې د نیز مسلې جوړ شي تاسو ته دا شی زونه خای چې لکه یو بالټی به څنګه اوچته یا کپڑے چې ویندو نو ستا پوسچر څنګه پکار دا شی زونه ټیکنیک څه تخای لایک تاسو اوس چې یو پیشنټ یې نو بیا هغه ته موږ هر څه لایک چینج سټیپینګ کې موږ هغه ټول راولو لایک جمپینګ نه دا سټیپینګ ته شی ټول فل لایک سٹیپ وایز شی بیا هغه شینه چې کوم هغه ماندی خنی هغه ته موږ ور سره وایو بیا دا نه علاوه لکه زوم په مخ کې دی یا ډمبل رالی یا ویټ رالی موږ ته پته چې دې کس کده مسله نو موږ ورته چې کله تاسو دا سامان رالی پوره پراپر پوزیشن کې تاسو کې نه هغه شی زرالی بیا ودرېږي ډایرکټ چې تاسو لاندې کېږي هغه موږ روچتو کا هغه نورمال بندمي نو هغه بیا موږ ته اکثر اومدا سلیپ ډیسک مسله جوړي بیا دا سي ال5 ال4 دا سي ورټیبرا انسټیبلیټی راشي دا شي نو پکې بیا راځي نو دا وته تاسو دغه کوي خای چې یاد تاسو جوړه راځم محسن خان محسن خان غیر غیر ناس محسن خان سب زړه لکل کل ارمان نازي چې ورا سایکلینګ منو کولې سبل گیم می کولې نه جوړه سایکلینګ وزه بالکل خوشاله مجي سایکلینګ دا ډیر انجوای والا گیم دی ما خو تاسو کرکټ کوي یا تاسو فوټبال کوي تاسو بګرو یا تاسو بګرون ته ځي دا د عوام هم کدې شم په لار تیری ګین دین انجویم کیږي خمزدار ازل عشا صاحب ذکر کو چې یره مونږ کله سایکلینګ خبر پختونخوا کې سٹارټ کو خلکو هم پسې خاندل چغه به والو تاسو بس هم خلک وي بالکل جی دا زمو سایکل مختلف وی کنه هغه سپورت سایکل وی او ډیر سپکیم وی هغه هغه چې نابله دغه سګوري هغه چې دا څنګه سایکل ته تاسو بنا څنګه تاسو بملا خو او په تاسو په ناس نه تاسو خو چارو ولاړې دا ولې ها جی هغه هم دا خبره کوي نو بس چې دا ما ناس تونه لید ها نو خا غي بس چې هغه مغي وی شغه وی بالکل جی هغه د پته نشته کنه جی دا سایکل نو تکل ودرې کو چې لکه ولې چې کنه بس روانه ته نه جی نو کم کم ته ودرې کو جی بس مخ خپل ټریننګ سره کاری بس ټریننګ کوینه بس دوران کې میوزیک وغیرہ اور ایک نا غوګونو کې سنی لګول بالکل جی د موټیویشن د بار میوزیک اور خو مونږ نه ورو د پاکستان کې د سیکلینګ د بار روټ نشته ری جی ها مو بالکل پرېکس باندې روان یو هغه میوزیک اور کې او انجری مونږ اکثر د 33 نېشنل گیم چونو چې زلاړه ما غا چې د ریسکیو 1122 غیتا مار رپورت کو نو غی ویچېره مونږ ته پلیران نو سیکلینګ والو مرا پریوتی وبکې جی بالکل را پریوتی جی دا ار یو کس جی خپل پوزیشن د بار سوچ کی هغه ریس دوران کې دا سوچنه کې چې بس خوښ شم یوه نه بس میډل لپاره جی ار یو کس زور لګی او پروا نه کوي چې بس انجینر یو بل پکې دکې مکی مور کې داري شادي بس علی ما خان دي زه نه نه مو خو لګی علی ما متعلق هم دا موجوده خلکو لدی کو ورکی چې دکې خو پکې نه ویږي خا لکه سیکل وسره ټایر مې وسره و جنګي ټایر وسره و جنګي بس چا څه چا نه ټیکنیک څنګه پټبال والا و ګور کنه کرکټ والا شارټ پیچو کی تاسو هم دا څه کوي موږ هم دا نه کوو دا پکې لا وډي دس جی الاو دی روډ ریس کې الاو دی خو جکل سپرینټ تراشی به الاو نه دی جی خو بیا الاو نه او جی خپل مختلف یو ټیم دی کې ویل ډرم کې یو ایونت راځي هغه کې جی دا الاو دی داجینګ مارجن دی کې بالکل الاو دی مخ کې کا سیرول شي غرزول نه شي ول جی دا ډی سپیډ او دی کې زیات تر کمه انجری راځي په خپې می خوګي یا سر سر ته هیلمټ هیلمټ وی جی او بس دا خپې ګوډي او دا شولډر انجری راځي شولډر انجری نو او شو لږ زما کې لاړ شو یقینا او بځو ما چې تا دی وخت کې بلا خل ګوري اغي کو پرس کا سایکلینګ تر اتل غواړي نو تب او ته چې راشه بالکل جی کله چې دا سپورت دنیا آباد شو نو زمو هسپتال نه بوران شي جی ول جی دوی ته پته نشته جی بس سایکلینګ یوازې ار سپورت انسان د پر ډیر زیات ضروری وي بالکل ګرګه دونکو ساری یو سپورت د انسان نه د پر ډیر ضروری دی او علیما او محسن خان را سره ناس علیما بالکل اخیری ټایم د سم میسج ورکه بس بیا زو دمه له زمو ټرینر راغله دی موږ لایو ټریننګ کوو او جی زو دا ویل غوړم چې ادر میل زی فیمیل زی ټولی د خپل صحت خیال ساتي ټول نه پهل خپل صحت ته یو غنټه دي ځان ته ور کوي کاغه سا اکټیویټی دی کوي واک کوي جیم کوي رننګ کوي یا سایکل یو غنټه دي ور کوي کنه ته بیا جیم ته نه پرې دی یو محسن خان سره وایته بالکل
بالکل جیم دا خبر علی می کوم خبر کوم دا بالکل ګران کو تون علی ما غیور ډیر مننه محسن خان ډیر مننه ګران کو تون کو دا نظر علی ما غیور اینڈ محسن خان یقینا چې موږ مشرق سپورټ چې ټار چر اغست دی او هر گیم والے چې ستاسو دا بار وړو صرف مقصد دا دی کو ستاسو په کور کې دا سه ماشومان وی چې هغه سپورټ طرف ته راتلل غواړي او کم سپورټ زاغي خوخي نو په کار دا دی چې هغه تاسو انکرج کې هغه سپورټ کې او فیمیل د پاره دغه د څنګه علی ما سلطان وي چې فیمیل چې دینو چې کلا پوزیشن خوي مطلب زوانه کی وی نو بیا چې د صحت خیال نه ساتي او کله چې بیا انجری و زراشی نو بیا زمونږ جیمونو ته سپورټ طرف ته بیا راتلل غواړي چې واک او یا د بیمارانی شي نو په کار دا دی هغه فیمیل ته چې د اول نه مخ کې چې دی څنګه حلیمه وي چې یو ګنټه اکسرسایز واک او چې څوک واک نه کوي نو هغه بې واک کیږي زو د میل او د میل پس راځو نو ټریننګ وکړو اکسرسایز به تاسو ته خیو او د میل پس راځو نور خبرې جاری ساتو پروگرام کې هر کلی ګران کتونکو څنګه چې موږ یو سلسله شروع کړه چې تاسو د پاره اکسرسایز تاسو ته خیو او زرا سره ثاقب دی و سرا صمد خان دی او موږ کوشش کوو چې دنه مخکې چې موږ په کوم پروګرامونو کې کوم اکسرسایز خولې او نن و ثاقب له اردو مجه ثاقب څه وایو چې نن د څه د پاره اکسرسایز ثاقب څه وایي ها السلام علیکم نن زموږ چې کوم ورک اوټ ته هغه سپیشلی چې کوم لاندې لوور باډي دا ځکه چې کله ته وای چې مطلب لایک مونږه خدا سلسله شروع کړې د فټنس چې چا باډي کې فټس یو چې کوم خلک اکسرسایز چې کوم دی هغه په کور کې کول غواړي په افس کې کول غواړي چا سره فیسیلیټیز نه ایکوپمنټس نه او هغه مایوس یې چې زه سو کوم مطلب لایک جیم پیسې و سره نه جیم پیسې و سره جیم ډیر لري او اصل کې انسان په مایند کې چې کوم مشین زی کنه علی بھائی هغه په جیم کې نه دا جیم لایک دیس از لایک اٹریکشن چې لکه مطلب سو کراش یو او ګور چرل ته کې ډیر زیات مشین سي امپورټنت هم دي خو چې کوم ستا باډي ویټ باندې کوم ایکسرسایز کې هغه ډیر زیات امپورټنت دي نو که سو کوی چې زما په باډي کې فټس ختم شي او زما دی ابس جوړ شي هغه لپاره سپیشلی دغه لیگ چې کوم دی هغه ډیر سترونګ پکار دي ځکه چې ټول ابس ایکسرسایز هغه په لیگ باندې کیږي نو مونږ به نن چې کوم دی فور ایکسرسایزز هغه به مونږ خایو هغه به دامه وای چې دا به سومره سیکنډز کې او سنگل پوزیشن سره وکي او د دې کې چې کم خلک میجر غلطیاں نه کوي نو هغه به ته هم مخ بالکل یس یس نو فرست چې د لیگ د لپاره سټول نه امپورټنت ایکسرسایز دی نو وارم اپ خو به زلو وایم چې فرست زموږ کوم پروګرام دی اې کې وارم اپ ایکسپلین کړی دی اغه نه بعد به دې د ایکسرسایز کوي نو فرست سکواټ 16 ٹائم پر فل سکواٹ کی پر باڈی دا ون یس ڈاؤن ون نال کو تو سو گورے سکواٹ اور بالکل چکم جی جی پرفیکٹ 3 ساکیب زم کولے کی ہوتے ایکسپلین کی چلے کدا نی بو سونا مخ کی راضی سونا مخ نیز دی کدا چ داتا سو گو دی دا بیک چکم دے اغه شاتا پوشکی دی دیکھ کی چچال نور جای ایکسل نیز باندې داسی لاڈ شی نو دا نیز نی دا دے لوور باڈی چکم ہیمسٹرنگ دے دا دے دا پار او بیک دا پار چکم دے دا ایکسرسائز خدا دا کو دا مال لگ اور ادلی دے مچ زب لک شانتے خبر کولن کم چ دا کلمو کی کینسر راضی اور دا اغه دا پار واحد یو ایکسرسائز چ دے اغه دا دا چ سوک کی ابر دے دا بتا سو تو دوبارہ کو سمت دا بتا سو سیم لائک دس پوزیشن دا اور دی پوزیشن کی بتا سو برزا 16 ٹائم بتا سو کوئی بیا 10 سیکنڈ بیا 10 سیکنڈ ریسٹ نہ بعد بعد دوبارہ 16 ٹائم کئی ددی بدی 3 سیٹس کئی دا لیگ دا پارا دین بعد بدی کئی لیگ بانے بدی ہولڈ رکھنی پراپر پوزیشن سکواٹ ہولڈ رکھنا دا وری دا پراپر باڈی شیپ چکم دے دا بیک چکم دے دا اور دی پوزیشن کی وئی اور ددی مانے دی کی خاص کر کے دی کہ رونگ کم دے دا رائٹ تے دا اس رونگ دے دا ورا گڑ کو دکو دا سو گورے چکے رونگ پگی جی ساکیب ساکیب دا رونگ دے مطلب خلق راشی اگی دا سے سکواٹ کی دا دا خو نیس تے جی ڈائریکٹ نو داڑی ڈینجر امی لگدا نی نی جی در دا بر دین مخ کی نہ بوس نا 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 بالکل دوبارہ پوزیشن جوڑ کا سیم دا با 16 سیکنڈز بدا سی ہولڈ رکھ لی 16 سیکنڈز پراپرلی آفٹر 16 سیکنڈ بٹ 10 سیکنڈ ریسٹ کی 10 سیکنڈ ریسٹ نہ بعد دوبارہ دا کیندا سلسلہ بد دی چکم دے جاری جاری ہاں اوکے نیکسٹ چکم ایکسرسائز دے تا سپر ون لیگ منے ہولڈ واخلی پراپر دا یس نا نا پراپر سٹریٹ نی سٹریٹ یس دا رسدا پارا دے پرفیکٹ دا چکم دے دا ڈاؤن لاندشن
हाँ दा वर्दी के बदा नीस चिकम दे प्रॉपर स्ट्रेट दा ओके दा चिर चा लेग वीक यो गो जमा लेग स्ट्रांग शो एक स्ट्रेंथ रश न दा पर देन अगेन खुदा बा अपोजिट प्रॉपर रनिंग पोजीशन के दा वरी दा सही दे हाँ द्वेम अली भाई दे के दा से एक्सरसाइज हुमी चिकम अगर पर जिम की मशीन जी और अगर दी इजीली चिकम दे अगर प अगर मशीन्स पर खपल माइंड न चे दगे कि नगे मतलब द्वेम कस हेल्प सर अगर कोर की कवली शुन अगर दे लेग प्रेस एक्सरसाइज मतलब दा डियर ज्यादा इंपॉर्टेंट दे लेग अच्छे लेग प्रेस कता सुगुर है कि दा बैक चिकम मसल जी एथलीट रनिंग कई कागज साइकिल चले व्हाटएवर कागज से हम कई कप पोलो की जी दा हैमस्ट्रिंग अक्सर डियर ज्यादा मेजर इशू खल को दे हैमस्ट्रिंग या खो सम वार्म अप होने शी या बॉडी चिकम दे अगल मसल्स लेवल चिकम दे सही जुड़ शेवी नहीं तो ना गई स्ट्रांग की दो पर लेग प्रेस दे इंपॉर्टेंट जब हम चीज दे मसल हेल्प की आगे के जबे होता जी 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 समझ कंफ्यूज के गा इंशाल्लाह समझ कंफ्यूज के गा खुशाल खुशाल उसा हां हां दो गोरी द डी पोजीशन तराली दासु दा दा उस फील की लाइक दा उस पर जिम की लग जाए यस फुल चेस्ट दिल तरोड़ा बॉडी शा तक यस दा गोरा राजा यस एंड पुष्कवा राजा दब हम 16 टाइम बदा कई दा से एंड आफ्टर 16 टाइम 10 सेकंड रेस्ट रख ली और 3 सेट्स पर आसे कई 3 सेट्स पर कई यस बिल्कुल साकी बबल दा से सही छे गा वाई छे रा इंपॉर्टेंट दे छे ता सो नो इंपॉर्टेंट हो एक्सरसाइज के ता सो गुरु नो 1000 एक्सरसाइज जमा पर माइंड की दी हो मुंग होई छे लग लग व ता खायो जेम छे दा लग एक्सप्लेन को दा बखे नो एक्सप्लेनेशन दा रे छे लग मतलब दा बिगिनर 10 सेकंड नम स्टार्ट अगस से छी 16 सेकंड चिकम दे हम मतलब दा खुदे के चिकम दा से मतलब एथलीट्स या अगर प्रोफेशनल दिन अगर 30 सेकंड्स 40 सेकंड्स के दा कन्वर्ट कई बल दा दे दा पारा वार्म अप देर ज्यादा जरूरी दे वार्म अप अगर दाई चला का मतलब बिफोर द एक्सरसाइज फंक्शन या डायनामिक वार्म अप की पयोजे माने वलाडी अगर खपल बॉडी चिकम दे अगर वार्म अप की आफ्टर वार्म अप दा एक्सरसाइज ब्या पकार दे खा देना इलावा हम दे से लंजेस हम ज एट कॉम ज का टाइम बिल्कुल लंजेस जरूरी दे लंजेस ओके समत लंजेस कोली छे ओके जबो का हां दौरी दा प्रॉपर दा One and exercise दोबारा कही मतलब डेरा मनना स्टार्ट सो टाइम वर्क एक्सरसाइज रियल ज्यादा इंपॉर्टेंट है लाइफ के खाद दे वार्म अप चिकम दे सिंपली द लेग दा बिल्कुल दा सो पपल रूम की हम कॉलेज है बिल्कुल ग्रांड को तुमको ता सो गोरे साकिब जबरदस्त वार्म अप कम जे ता सो लेग जे की हम कॉलेज है बिल्कुल द जिम दे सिंपल वार्म अप ते बल दा जे फिट यू नो ता परवाह नहीं रिलैक्स पर गया खबर हम बगे गया खुद देखो हम बगे गोरे नो दा सी सुने दी जम जी ओ ता बल मो खे दा सी चीज खल को मुगे जे ग्रांड को तुमको ता खड़े फायदा लोअर बॉडी की चकम दे ग्रोइंग एक्सरसाइज बिल्कुल टाइम कम दे बिल्कुल यो ग्रोइंग एक्सरसाइज दे दागुर दादा सुगुर दा वन लेग मूवमेंट वन लेग मूवमेंट ग्रानो को तुन को जबरदस्त दासी अनदर लेग अडेरा मनन अडेरा शुक्रिया साकिब खान या समत खान अडेरा मनन अडेरा शुक्रिया ग्रानो को तुन को मशरक स्पोर्ट चे दे उस्ताद सुदा पारा नवे नवे मौजूआत रोड़ी और खास कर द स्पोर्ट्स और ब्याह चे द फिटनेस पाकला और नेक चे दे मगर कोशिश को जी हलीमा गयूर चे दा नो अगाब बिल्कुल द फीमेल द पार होम सेशन कई रारवान ज्यारत पर वज इंशाल्लाह और बिल्कुल अगाब जनाना या नारीना कम चे दे वक्त मंग पर स्क्रीन बांधी गुर नो बिल्कुल मशरक स्पोर्ट प्रोग्राम में रवे पते के भाई आवाज था उस ता स्पोर्ट्स में ना ना बल्कि द एक्सरसाइज पर हकला बांधे पर स्पोर्ट मेडिसन एंड न्यूट्रिशन और दिन जिदे स्पोर्ट्स साइकोलॉजी बाद हम कोशिश को नोर खलक रहा वाड़ू उम्मीद है जिसना प्रोग्राम खुशी माला रहा के इजाजत सरदा मिल मनु चहर चरते रो जोड़ खुशाला खाद आबादो बरियाली उसे